مجتهدین سلور لوی لوی عالمان دی. یو امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ دی. د دنیا 8 کروڑ مسلمانان د امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ مقلدین دی. دویم نمبر امام شافعی رحمت اللہ علیہ دی. 25 کروڑ مسلمانان پا اغا پس تقلید کئی. اور دریم امام مالک رحمت اللہ علیہ پس 60 کروڑ مسلمانان دا اغا مقلدین دی. اور سالورم امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ 15 کروڑ مسلمانان اغا پسی دی. دا یو عرب اور 13 کروڑ مسلمانان دے سلورو امامانو پسی دی. اور پا شریکت ویتوی اہل سنت والجماعت. دا شمیر پخوانے دے. اس پا 2017 کے 90 مردم شماری چی اشلا دا مسلمانانو شمیر دا دوچن لگ زیاد دے. مخ کے یو عرب 13 کروڑ مسلمانانو. اس 2 اربا 9 کروڑ مسلمانان پا دنیا کی دی. اور دا ٹولی دنیا آبادی دے وقت کی 6 اربا دا. نو 2 اربا 9 کروڑ مسلمانان دی. اور 3 اربا 13 کروڑ پا کے غیر مسلم دی. دا مسلمانانو تعداد پا دنیا کی تقریباً پا نیمہ دے. نیمہ دنیا مسلمانان اور نیمہ دنیا غیر مسلم دی. نو دا پا دے سلورو امامانو پسے روان دی. اور دے سلورو امامانو کے ہر یو امام وی کہ زما دا طرف نتاسو تا یو مسئلہ درالا دا قرآن نا مخالف ہوا یا دا حدیث نا مخالف ہوا نو میں منع. نو دین معلومی گی کہ دا دے سلورو وارو امامانو دا مسئلے دا قرآن و دا حدیث نا ثابتی دی. اور دا اللہ و دا رسول حکم بیانی. با قرآن کے ہر سشتا تبیانا لکل شے. اور دغشان پا حدیث مبارک کم ہر سشتا. ومنگ عام مسلمانان منگتا چے مسئلہ پیخشی نو براہ راست دا قرآن نا یا دا حدیث نا خپل مسئلہ نشو معلوم ہولے. نو دا علماء دوی محنت مشقت کردے دے. اور پا قرآن کے اگا پٹے پٹے مسئلے منگتا خکارا کردی دی. اور اگا گرانی مسئلے منگتا آسانی کردی دی. نو دا سلور والا امامان زمانگ دا قرآن و دا حدیث استازان دی. دی منگتا تشریح کردا شارحین دی. نو دا دوی دا مسئلے دیتا وکیگ دا لعلکم ترحمون. دا مسئلے دا کولو ثواب بمسونا کی گی. یو حدیث مبارک کی دی کچا یو آیات دا قرآن شریف زدکو دا 100 رکعت نفلونا زیاد ثواب بپیوشی. او کدا دین یو مسئلہ چا زدکرلا نو دا 100 رکعت نفلونا دیر ثواب. او که یو باب دا علم چازدک یو سو مسئلے باب دا علم کدا چازدک نا دا 0 رکاتا نفلونا دیر ثواب دے. او 100 رکاتا او 0 رکاتا منگ نشو کولی کمزوریو. دا اللہ نے کان بزرگان بندیت تا دینے بڑی رم کولی شی.